يعلمون معنی دا ولی دی دا کار کو پتہ ہوتا نو چہ دا جرم دے وینہ خو تا پتہ وا پدی خوار چھ پوئی چا خدا اللہ کتاب دے چہ بل کتاب کی دا سے گوتی وال دا جرم دے نو دا اللہ پہ کتاب کی جدا سے گوتی دا بسنگ جرم نہیں پدی خوار سڑے پوئی وهم يعلمون دا معنی شو دغه یو قباحت او دا پک یو قسم ډله وا راشه اوس پک بل وګوره و اذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا دا سم منافقان اميانو کیو او سم منافقان پدی کیو دی مولیانو کی مو دا والو مولیان دی کی منافقت وو چې کله به دا مخامخ شو د مؤمنانو سره نو به موږ ایمان راوړی مخکې دا د منافقانو صفت تیر شو دا هم په هغه طریقه ده و اذا خلا بعضهم الى بعض دا جمله مخکې تیره شوله او ما هغه معنا وکړه چې لاړو یا یوازې شو بعضې د دې د بعضو سره بانی دا کشران با دا دی مشران و خوال لڑلو دا آگی خوب دی سیوڑی ناستو دی چه بلڑ عبو تا غصاو نو تا بیوی علکت تا خوال تا تیری ویال تا دی اعلان کرده چه زم سلاس و مرگری شما سا غصا باو تا خوال دا باوی جی دا تا تا چاوی لی آقا جمله تی محضوب کرده دا روسو جمله پاغي دلالت کوي ان معكم والا چنه نه چې مو کو استاد سو مرګي او استاد شاګرد دي ما او استاد نه وز سنگل لړ شم نو دا چې جوش کرا شي په ځان نه پويږي تا خبر وکړه مسله دی بیان کړه مصدق کی مخ کی مونږ وې کنه مديرانی دې شي ویږي تا په دې خسته مسلې وکړلې او دا مسئلی خوزم مولی سے بم بیانی او دا مسئلی خوزم پا کتاب کیم دی خوزم دا انسان فطرت دا سے دی نو آل تا اگر سیوٹی بلڑو تا بیوی تا اعلان سکے چستا رازو نیم و تا بیان کرن تو گور دا سی خبری و تا اکرنی نو دے بے سم گو سا کڑو چې بلړ وې بهاله کې تالته اعلان کړی دی نه چې خو ستا مار غریم خو دا مسلې دی ته ولي بیانولې دا دی ته ولي وجه دا زمو په کتاب کې ده هغه وی جی نو دی کې څه خبره ده خدای مسلې زمو کتاب کې ده موږ یې سپټو غو نه کنه خو دا کنه نو کاغه ته مو نو پتی کې څه روانه دی او پتی کې کوم نقصان دی هغه ته لا کشرې کنه ستا تجربه نشته لري سبا چې سره موږ باز کوو نو موږ ته وایي دا مسله ستا په کتاب کې ده نو بیا به څه وایو دلیل نقلي کې مې ته اول وې کنه دا راته په تور د دلیل نقلي پیش کوي چې دا وګوره دا مسله ستا کتاب کې ده استاد شاګرد ویلو نو ته دې خبرو نه چته خبره ستا تجربه نشته لري دا مسله هغه ته مو بیانوه دا ولې سخت زجر ورکو نو الله وی دا دې مولانو حال چ خپل دین پټی تا ته بس حق بیان کړ نو قالو دا مشران دي کشران ته وای دا چا چې ویلو چې امنا دته غوسه ده او دته لګیا ده اتو حدیثونهم بما فتح الله علیکم آیاتو بیانوي هم دي مؤمنانو ته دا زمایرو کې بدل تلګ سوچ کړه قالو دا مشران و یهودیان ہوئے دے کشران ہوتا ہم دا بزمیر دے مومنان ہوتا راجیش آیا تاسو بیانوے دے مومنان ہوتا بما فتح اللہ علیکو آغا چا اللہ تاسو تا داغی علم در کردے فتحہ دلتا پا من دا علم دے اللہ تاسو لسا علم در کردے سا مسائلی دے تا خود دلی دی نتاغ دیتا بیانے
دی وی وی جی علم خدا بیان ول شی دین وینانالی یحاجوکم به عند ربکم دے لام تا لام العاقبت وی دا بڑی راضی آتے دیوی نی نحو کی مثال ول ذکر کی لدو للموت وابنو للخراب دا لام العاقبت دے لام السیرو رام وتوی انجام بددی داشی چی دیبا محاجو کی تاو سرد دی پس اب پنیز درب ستاسو اندیت دلت دو معنی دی یو دا چی دی مناظری تو ام دی عند رب بکھوم وی دا کو جی دا اللہ دا پار باز کو اللہ دا پارا مناظر کو زمو پا کسا کار دی دی وجنا معنی بیا دا مناظرے کے چھے مناظرہ کی بدتا ہوئے چھے دا ستا دلیل ستا کتاب کی دا خبرہ دا استادی شاگرد ماتا ویلی جو قیزان نے نوے ما نبیہ بسی جواب کیا یا عند ربکم نمراد قیامت تے چھے قیامت کے بہا منگے انکار کو دا خبر خباستون خوتا معلوم نمونگ بوایو چھے اللہ من خنور خبر امون تس پتاوا نتا پتا با دی بدلی نسی چې دا خستاری شاگرد ویلی څنګه تا ته پتا نشته دروغ وای افلا تعقلون دا بیا د قول دی دا خپل شاگرد ته وای معنی اتفعلون هذا تاسو دا کارونه کوي دا عقل نه کار نه اخلي اخو عقل هم د دې تقاضا کوي چې دشمن ته به وی راز نه وای ذکر دتا فلا تعقلون ہوئے ندلتا اللہ او زجر ورکی جتا زانتا مولاوے او دا خبری کہہ ساخ زجر ورکی نا اغا فلا تعقلون ہوئے نو اولا ہی عالمون ذکر تا اللہ امدہ غسوئی خا جتا اقبل کشر توے فلا تعقلون یعنی اتقولون هذا ولا تعقلون نو اللہ پاکو تو فرمائی اتقولون هذا اے مولیانو غٹانو تاسو دا خبرې کوي او پدې نه پوهیږي چې الله عالم دی په هغه چې دا سخت کار کوي زو پټاوي او التفات وکړو غایب راوړو نو دیو جن جمله مو سره دا کوي جوړ کا معنی ای یقولون هذا ولا يعلمون ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون آیا دی دا خبره دی خبرو کشرانو تا کئی او دی پا دی نپویی گی چا اللہ خبر دی پاگی چی دی پٹی او پاگی چی دی اخکار کئی نو کستا دی کشر ام نوی نو ستا زلکی چی اللہ تا پتا رکن اللہ نے سین پٹی خوا دی دی تا زجر ورکا آقا خبر کشر تا زجر ورکا اللہ دی تا زجر ورکا چی لائق تا زجر خوتی خوا دا پکې دوه ډلې ذکر شولې چې یو غټ مولیانو او بل واړه مولیان دي راشه درېمه پکې وګوره د دې ځای کې دا ویلي نور بیا عام به دوه ډلې ذکر کوي غټ مولیان او واړه مولیان یا به مطلق اهل کتاب وي او دلته وضاحت کړی چې دا درې ډلې دي پکې دی کہ قوم ته یو فائدہ دا شول چې د اهل معنی معلومه شول چې اهل څه ته وایي او دا تقسیم پاری کې چې دا په ممکن دی معنی هغه اهل کتاب وو نو چې کوم پکې مولا او غټ هغه اهل کتاب دی چکم پکې وړو کې مولا دې طالب دې هغه اهلی کتاب دې چکم پکې امیر هغه اهلی کتاب دې معنی اهلی کتاب یوازې دې ته نه وي چې کتاب سره تعلق ساتي او کتاب وې او داغه تدریس کې او پاره پوي دې ته یوازې اهلی کتاب نه وي اهلی کتاب مطلق دې کتاب منون کتاب وې دلته به دا معنی عام واه
نو یہودیان ټول اهلی کتاب دی، نسوارا ټول اهلی کتاب دی، پدی معنی باندې چې داغه د الله کتاب منون کی کو چا سره علم وو کنو نو دا اهل القران پای کیم د درې ډلې جوړ شو مستو به قران ته ذکروم کی منهم ظالم ومقتصد وسابق. انت عائشہ رضی اللہ عنہ روایت راشی آغا فرمائی کلهم من هذه الامه، دا ټول په دې امت کې دي. نو دلته کې دا ښیي چې دا اهلی کتابو کې مولیان طالبان امیان ټول ته اهلی کتاب وي. نو اهل القران هم ټول شو. څوک قرآن درس و تدریس کوي عالم دی، دام اهل القرآن دی. څوک د قرآن زده کړه کوي دام اهل القرآن دی. او څوک دا دواړه کار نه کوي خو صرف یې مني چې او دا قرآن کریم دا زمون کتاب دی، نو دې ته هم اهل القرآن وایي. بعضې علماو دې کې اختلاف کړی و، دا هغې خپله رایه وه، تفردات یو چاغي وی اهل القران هغه دي چې صرف قران سره مشغله ساتي، قران کریم زده کړه دے، داغه درس او تدریس کوي، دې یاد کړه دے، دې ته به اهل القران وي. دا بعض علما ویلو، عبد الله ابن مسعود نم دغه سی روایت را نقل دے چې باندې چې ول راغه او ته وی جی دا ویتر کې خو ډېر لوی اختلافات دي، زه خو په دې پوه نه شوم، سر مې په خلاص نه شو دې ویترو مسله باندې ما پوه کا. هغه ته وی لیس لک ولا لی اصحابک، اړو ځان په پوه یو ما ستا د ویترو سره څه کار دی؟ دا ستا او ستا غوندې د نورو خلکو دا حکم هغه ته نه دی. امیانو باندې ویتر نشته دی. ولی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی چی اوتیرو یا اہل القرآن، اے قرآن والو ویتر کوئے نتو قرآن والا نیخ، دادا اگر خپل رائے وقت دیتوی تفردات دو علماء. نور علماء وینا اہل القرآن طول دو قرآن منو کی دی، کچھ اثر علم شتیو کو نشتا دی، کسو کی مشغلہ کئیو کو نکئی ندا زید آغی تائید کئی. دا اوس درې مډل ذکر کوي، ومنهم امیون، بعضی دی په دې کې امیان. دا اوس د امی تعریف هم دته کوي، کتاب التعریفات ته کنه. امی څه ته وایي؟ لا یعلمون الکتاب، چا په کتاب نه پوهیږي. کتاب نه مراد دینی کتاب دی کنه، هلته تورات ته او دلته قرآن مراد دی. اهلی کتابو کې چې په کتاب نه پوهېدو معنی په تورات نه پوهېدو، دا امی و. دارنګه نسواراو کې چې په انجیل نه پوهېدو، دا امی و. او مسلمانانو کې چې په قرآن نه پوهېږي، دا به امی. نور چې هر څومره ډیګری حاصل کړي، پی ایچ ډی کړي، ډاکټریټونه کړي، دا الله په نیز دا امی دی چې کله قرآن نه دي زده کړی. لا يعلمون الكتاب، دا جمله ټول د دې امید لپاره تعریف دی. ابتدا کې موږ دې ته وی تعریفات، کتاب د تعریفونو دی. نو ته یې څنګه وایې چې په کتاب نه پوهېږي؟ خو چې په منبر کې دې داسې ښایسته ښایسته خبرې کوي، خدمونو له خلق بوزي، هر وخت کې ترخ کی سپاره نیولی، او کله یو بوزی، او کله بلو قاری صاحب، او قاری صاحب، او قاری صاحب مونږ راشه، بل تو قاری صاحب مونږ راشه. یو سیزن را روان دی تراو، قاری صاحب مونږ له تراوی پڑھای، بل تو قاری صاحب مونږ له تراوی پڑھاوی. دا چې عالم دانی نو بل بسو کی خان. نو الله فرمای الا امانیه، دې ته علم نه ویل کیږي. الله پنځ خدای علم نه دی. امانی دو معنی دی،
یو دا چې اسې په ټوک لګیا دي بس چانه اورې د دې مسائل پروفیسر صاحب یو مجلس کې ناستو او یو مولا لګیا و دې ته امانی وی اصل کې بس خو چې سه وکتل او سه وره د لغوي په معنا نه پوهیږي چې دې اوس معنا ده د دې حقیقت سره په اسلام کې د حضرت خلین روبا سما د دې به سفید ای ښه الله دې ته امانی وي چې په دې خېټه کې سب پراتی دا په دې خله وي دا کلام د حقیقت نه خبر نه دا غې د وبال نه خبر نه دې ته امانی وي نه لیدا قبول نه ده ته تاسو که چاله کې دا تاسو وي دې څه مقصد شته ادا دې کوم ځای نه راغسی دا صحیح کلام دې کو غلط کلام دې نو بیا سودم تشینی دا خو مولا نه دی یا رسو سوره حج کې براشقه انت امانی وی الفاظ او تا عبارتونه معنا الفاظ یاد کړی دي حفظ کړی دي خو معنا نه خبر نه دی الا اذا تمنى القى الشيطان في امنيتي يلتك براشقه معنی فی قراءته حسان رزلانو تمنا کتاب اللہ اول لیلت نو تمنا امانی امنیہ دا قرات توی نو علم القراءات کڑے بازی بکی سبع آشاری و بازی بکی لازم بلس شئی خواہ قال اللہ ویچی عرصو بر قراءتن ام کی خوانی خواہ ومنهم امیون علم القرآن سر خو علم نرازی کنه تو بو تا علم ویخ اللہ تا علم نوی عرض عمر الوی قاری چشو قرآن حقیقت نا خبر دیخ ندا خو علم ندیخ الفاظ و خدمت تی فیدیش تی مونگی فیدین انکار نکو خو مقصد ندیخ مقصد خو اصل معانی دی تش الفاظ الٹا پتا باندی وبال جوڑی گی دا دلتا دا امی تعریف ہو بخ چه امی دا اللہ پا نزدہ کرے چه دا کتاب علم و سرنشت ہے واسے الفاظ یاد کری دی تجوید سر یاد کری قراتون ہم یاد کری دی واللہ فرمائی وَإِنْهُمْ إِلَّا يَزُرْنُونَ ندی دا مگر اسے پاٹ کھل باندے روان دی گمان باندے روان دی علم و سرنشت ہے زکا علم کو یقینی بھی کنا دا زوان دا غیب ہم مقابلہ کے روان دی خپل وی چې جی تقلید سر یقین ناراضی دی سر زوان راضی نو هر چې زوان را نو زوان خو علم نه دی کنه خپل هغه علماء ته د اسباب د علم نه دی نو چې علم نه دی ګمان راضی او الله و انه ما الا ظنون دا په مقام د رد کړي نو ولي ورپسې خطیخ ولي دفاع کړي نو فوائلون سرا د دې افعالو قباحت بیا ثانیاً ذکر کی او سرا سزام ذکر کی دا بو سرا تخویف ہم شد او کو آلتا یحرفونہو کہ دویم توجیو آخلی نو مونږ بیا تحریف لفظی دے تا تحریف لفظی نه تحریف معنوی دے نو دی کې بیا تحریف لفظی ذکر دی فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیهم ویل اصل معنی کو مونږ هلاکت سره مفسرینو بعض ویلي دي چې دا جهنم کې یو وادي ده بعضې روایتو کې مراضي چې وادن فی جهنم او دنیا کې چې ذکر شي دنیایي اعتبار سره بیا مطلق هلاکت معنی کی
نو فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم, پس ہلاکت تے اغی کسانو دا پارا چی اغی لکی کتاب پخبل لاسون. نو دا کمپیوٹر وغیرہ دا خوز را لکن کتاب لکل خواہ ہم پلاس چلی گیا زخون چلی گیا. نو دا دی جملے روڑلو مقصد سشا قرآن خواہ بس جملے نہ روڑی کرنے وانا بایدی مردا دا من عند انفسهم زکدا اور پسی وہی کرنے دادی وضاحت کی معنی کتاب لکھی نقل نہ کی دا تورات دا نسخے نہ زان نے لکھل کئی زان نے لکھلو کی آمی غریب تو خود پتہ نہیں لگی کرنا آخم بس ظاہران دے وقایو تو دے کاغذ تو گوری ناغوی دا بم دا اللہ کتابی دی انور لکلی مولا پخپلا دے سم یقولون ہذا من عند اللہ دا دین بعد خلق تو وی داد اللہ دا طرف نر اغلی کتاب دے ہمی غریب تو سا پتا رہا او پا دین پوئی نو دا کارو لے کئی آغا زوڑ مرس پرن بیان کھا غرا معاد گئی خواد لیشترو بی سمنن قلیلا دا پار دا دی چوالی پا دی بین دنیا لگا دا دی لگی دنیا دا حصول دا پار دا ظالم دا کار کئی دمر بوج پشاک دمر عظیم گناہ فویل اللہم مما کتبت ایدیہم بے دوبارہ بیارو دیکھیں تعظیم تقبیح دا دی فعل آگے تے اشارہ شولا کہ دا فعل سمر پا قباحت کی انتہا ترسی دلے دے چھ اول نم ہلاکت فویل للذین یکتبون او آخر نم ہلاکت دوڑو جانب ابتدا او انتہا ندر پار دگا جزا شولا فویل لہم مما کتبت ایدی او وویل لہم مما یکسبون معنی دین علاوہ نورم دا مخکم تیر چو سروس تو گورا خدیت خاص پا دغی مناسبت ذکر کو ابتدا کی موچ دا دیر لوی عظیم جرم دیکھ دا اللہ پا کتاب کی گوتی والا تحریف کول متحریف کو تحریف لبزی دے او کو تحریف معنوی دے دوڑا گناہ دا دوڑا لے گناہ دا خو تحریف لبزی بیا دیر غٹا دا پا نسبت سر تحریف معنوی دا دا اسی او دفع کئی چی دا کارون سوک کئی او سان تا بلاوی کنا دا خود دا شان نتی ربائی دا دا سنگ دا کار کئی نو اللہ مرض ذکر کئی جی دا مرضی شوی دے جی سڑی مرضی شوی دا کسی گڑ وڑ کارون کئی بیا مرض سدے او دا تمی والے دے تمع چوہتا ہوئی کنا انا وطن رب کیو قسم ذکر کرے دکھا نو دا دغه تمه والے زکه دا کارونه کوي تمه صدا وای تمه دا نه چې دغه دا عقیده دا د کسینه چې مونږ کې مشهور دا داسې هغه کې مشهور واخ چې مړوي الله غفور رحیم دی او چې ایمان دې سمې کنه نو په دې ګناونو دې الله نه نیسی معافي به تو کی او کو معافي و نه کړی او سورج به دې وکړي جهنم ته دی واچ بیا به جنت ته داخل دا دی عقیدے والی دی دا وضاحت دلتم کی بیا بے روز تو مکی چا دا عقیدہ فی نفسی خطا ندا قیو دا چا دا دی مجتری کی پا گناہ باندے اجترا پا اکتساب دا آسامو باندے نو دا سبب جوڑ شد گناہ دا پارا او دویم دا چت دا خبر کہ نو تو زان اوپر تے دل ائی دا خود مومن سڑی عقیدہ دن تو مومن دے کنا تو خپل ایمان او گورا جستا ایمان شتے او کونی شتے نو تا کہ ایمان نشتے تے سنگ دا خبر کہ دا دو واجب دی دی خبر دارا تا دا یو بصراحتن روڑی چدا بے ایمان دے بے ایمان سڑی سر خدا اللہ دا وعدہ نشتے اگر ایماندار سرد
او دا بل به سره زمرن وی چې خدا عقیده تاته دې ته پاره خود له چې ته ګناونه کوه. نو دا ذکر کیو بیا پی رد کی. وقالوا لن تمسنا النار الا اياما معدودا. او دیوی هرگز بنرار سیمونگ تا اور مگر یو سو روز پشمار دشمار یو سو روز پا جانم تلل شو بیا بمتی اللہ رو باسی. حدیث کی مرازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپو سکو او جی دا عقیده زمانگو سم دا دا عقیده زمانگو سم دا چه او سو رضی بم اللہ جہنم کی اکڑی ابیا بم تیو باسی جنت تب داخل کی اسم تخلفوننا فی وی دین بعد چه من تیو باسی وی تاسو بتا داخل کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متوفران لیخ سعو فی آغا تاسو پاکی ور کوریش ہے زمان جہنم سر سکار دیخا جہنم خود تاسو دا پارا دیخا سخوتا خود سشخا دا عقیدہ پاکی دا آخر پوری وقت نو دی وی هرگز بنر ارزی مونتا اوغر مگر یو سورو دی پشمار نشمار نه مرادم دغه دا دا چې کوم مونږه مشهور دی دا پدی کې مشهور نو خبره خو فی نفسی ډیره بد نه واکنه خود دغه دو قبایح د وجه قران رد کړي. بازی وی ایام معدودت نه مراد چا سوار دا سلویخ ویلی دی چا وو ویلی دی چا یو قول کړی چا بل قول کړی خو دغه اولنی قول دغه بهتر دی شریعت اصول سره هغه برابر دی نو دا ول رد کوي. قل تو اتخذتم عند الله عهدا آیا غصه تاسو د الله نه وعده پدې تاسو سره داسې چته دوا الله وعده شته چې څه کوئ کوئ او زه به تاسو څه نه وایم او خیر داسې وعده وعدې نه مراد اصل کې حکم الهي دی نا خو بیا ظاهره ده فلن یخلف الله وعده پس هرگز الله د خپلې وعدې خلاف نه کوي او خیر داسې چته شته ده سره نو کوم ځای وسره نو ام با بیا پا من دا بل چی ترا قید پارا معنی بل تقولون علی اللہ ما لا تعلم بلکی وائی تاسو پا اللہ باندیا خبری چتاو سر علم نشتا لے ہیں دا دا بی علم خلق خبری پا دی طریقہ باندی دیکھ اصل کی غدوے میں وجہ تا اشارہ شو چھو لی دا خبر ہے کیا دا جاہلانہ خبری دا مکہ وقت ولی وی دی خبری سا حقیقت نیشتا ایسا وی نا حقیقت خوشتے خود تو دی جوگا نی دی قیدی لائق تنی تو خو مشرکی او دا اللہ وعدہ خو مومن سردہ تو خو کافر مشرکی خا نا دا بلا معنا بدائی خا بلا من کسب سیئتا حاصل مانو کا بلکی ولنا معنی حقیقت عال دی مسئلے ہو گو رہا نزک دوار جانی بزی کر گئی بلکی اغچا چ اکرلا گناہ معنی تازو گناہ کرے دا نو دی هغه ټول خلق ګناونه کړی صحابه مو انداز نو وینا تاسو هیڅ فرق دی او فرق څه دی عدل و احاطت به خطیته و احاطه کړل په دمان د ګنا احاطه سوا معنی به ان مات علیه چې دغه کفر او شرک او پاکیزه کې مړ شو
آخر خاتمه پدی راغلا نو فاولائک اصحاب النار هم فی خالدون دا کسان به اور والا دیو پدی کی همیشه نو مانی تاسو خدا سی ہے جو گناہ کوے او پدی گناہ تر مرگ پوری ٹیم یہ تاسو خدا جہنم یا نیا او صحابو کو گناہو نکڑی ای توبی او کلی دی دیتا وی ما به الامتیاز داغی احاطہ پا خطیہ نشتا رہے استاز اشتے فرق داغا دیا نستازو جزا داغا شولا او راشد صحابو اگا گروز والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنة نو آکسان چیمان راولے و عمل نیکر دینیک دا کسان دی جنت والا دی و پدے کے ہمیشہ ای دے تقابلن دوارا ذکرم کرل اداغ مسئلے حقیقت واضح حق لالکہ دا خبری مکو ہے دا خطا خبر دا دا غمق کی کتا یو اشکال برحال خود پاتی شو کہ سورہ نساء کی ہوئی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء او دلتی بلا من کسب سیئتا واحاطت بی خطویتو فولائک اصحاب النار چار سنگا گناہ کرے دا جہنمی دے اول توین دا اللہ خو خر کو چاہتا بخنو کی جنت تب داخل کی او کو چاہتا بخنو نے کی جہنم تب زیخ گناہون والتا تقسیم ہم کئی کہ دو نزالے کے ہوئے نو دلت ابن عباس رضی اللہ عنہم دا سیئے معنی کی پر شرک و کفر سرا ادی اصولیانی و مسئلہ ذکر کرے آغم و تا متوجہ دا چاہی ہوئی ذکر چی دشی مطلق اوشی کنا او پخبل اطلاق نجاری کی گی نو بیا بے صرف کوئے فرد کاملتا نو دلتا جا پخبر اطلاق نیش جاری کولے ار گنانگار خو جہنمی ندے کنے دا خو مکی مویا خو جو معتزلہ و عقیدہ و او دا قرآن کریم دا غیعت دا سور نسانم مخالف تے نو پا دے وجہ پخبر اطلاق نجاری کی گی نو پاغی مناسبت باندھے منگا ہوئے چھ دین مراد شرک و کفر دے منافقت اعتقادی دے چھ پدے باندھے آخر خاتمہ راغل لنو دا جہنمی دے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ داد دی اگا وعدہ و ذکر کی چھ راشد ہے بالکفر و گورا نقض عہد اکڑے دے مضبوط وعدت اللہ غزتے وعد او غی ما تکڑا لکھ نو مخ کی ذکر چو خواقا مختصر ہو دلتے اس تفصیل سر رو گی چھ پدی دومرا کارونو سپکے اوامیر دی سپکے نواہی دی او دی چولنے خلاف کو بلکہ روز تو وہی غرضیان دی چھ کم کی غرض دنیاوی کی گی اگا کئی او چکم کی غرض دنیاوی نکی گیا نکی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ دا کو مخی منگو ہوئے چھ دا وعدی اغسطلو معنا صدق دلتا معنا عام دا یو خو خاص مخی ذکر شولا چا باندی چھ غر پور تکڑو اخاص و دین مراد عام دا کله چې واغستله ما مضبوطه وعده د بنی اسرائیلو نه وعده پسا اغستلې وه معنی په عقیده او په نیکو کارونو او په غلطو کارونو نه کولو دا به حاصل شي د ټولو چې عقیده د توحید به ساتئ شرک به نه کوئ او مامور بهی ته به اتیان کوئ او نواهیو نبزان بچ کوئے